اچھا جی ډېر ملګري خواهش لري چې په ورسک رو باندې خپل کور مالک جوړ شم خو ډېر سره نغدې پیسې نه یو نظر راشه دی خو دا کورونه ورته وښیه اباجان ورته وښیه ګیر چاپېره الحمدلله کارونه پکې ښه داسې روان دي نو زما وروره ټینشن مه کوه په کیسټونو درله کور در کومه په مین ورسک روډ باندې چې څومره مرله کور ته غواړې که پلاټ دې به کرې پلاټ هم در کوم درله په ورسک روډ باندې فیصل هوم کې د پېښور ماډل سکول نه د 1 کیلومتر په فاصله کې دا کور ورته وښیه جي دا کار روان دی بکې هغه 14 مرلې کور هم ورته وښیه دا کوم کار روان دی مین خبره دا ده چې فیصل هوم یو ویل ډیولپ سوسایټي ده په دې کې به تاسو ته بجلی پی ټي سی ایل سکول مسجد هر شی به درته ملاویږي انډرګراوند نکاسي روډونه پاخه دي روډ سره بالکل نږدې نو په نمبر مې رابطه کولی شئ نمبر 0310 99 73 862